Yeah.
شوی او بمشک خلی حسین اوڑکی با او بولیا سدی مٹی شوی جو داد میڑانی حسین پرگدال کامی باندے سکی Yeah.
ریحان شاہ حسین طلحہ خیمو فریاد وکو ود کربلا ڈیرا ستڑیا حسین و مظلوم حسین ما قسم دیت کبول برو شاشی ما قسم دے وچ کبول برو شاشی روش ماتی سپ زلط سکلاشی شونڈ زخمی مخوردا پسڑ شیوا وچ شونڈ زخمی مخوردا پسڑ شی روش داروی جماعت کے والا لروی ورتا ناستا دشی حد چپزنی گل سکیلا شیا میولا سمش پاد تیار دکار بلا لسم شپاد دیار دیگر بلا گی کلا چین کلا بازی بجڑا شیا موسا پیرا بابا چشوی لور دمرا شا مسافر یا نو بابا تشوی لور خود مراشا بابا ما کلا بخاور خوب راشی نمیش پی دی ترور تا غاگو کی وڑا بکرا مت سشوا ترور تغاگ وکی وڑا بکرا مدز شوا ما پشان بو یادا سی چوک دلاشی وگلا سنا خوگلا سنا سارن چی خلو سوری وکی ودما مسلم بلا ردما شیرنا بابا چیتا کی دشپا دے یا خوگلا سنے سار نیچے خلال سرے وگے سکیلا خوب بنل شپی جڑا نمرا شیوا ہائی ترور ویا ماور کی گوشواری چشوے الگمی دا سوری وگم گا گاراشی آوڑا لسونا چیگ داوی پا مخلی آو
دواړه لاسونه چیک دا وی په مخ نه و یا نو سور وکی پلارزا خود کار بلاشی مدم یا نو وڑا بی بی دا ترور دایا ترور نغوی گتاو کی بوزا ما بابا تا شپاب چنگ سکینا سورے وکے ما اصغار اور رچشوی سورے وکے یا ما اصغار اور رچشوی جنازے د کربلا کے پلرزا شی سیدر و بزڑا کی تا سنو خیائی محمد وعجل فرجهم پروردگار عالم د زمانه امام ظهور باندې تعجیل وکیو بل صلوات با آواز بلند تر واستو د حسین غمجن او قدرمن مور د مودی مجلس ته تشریف اوری وکي او بل صلوات به آواز بلند تر واستو اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على
الذي رأسه من الكربلاء من الكربلاء إلى الشام يوضع وحرمه من الكربلاء من الكربلاء الذي قال في وقت آخره من الخيام يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب ويا أم كلثوم وخصوصا يا سكينة وخصوصا يا سكينة عليكن مني سلام أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بر محمد وآل محمد بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم دير قابل احترام جوانان و مشران و خویندورون در روزه مبارک میاشت یقینا تاسو ټوله ور ټول اورز روزه ستلی دی ستړی میو خود حسین ذکر دا اہل بیت و عشق و محبت دا دین و دا شریعت تعلیماتو کی دا کشش تا دے دا جاذبہ شتا دے صدی ٹیمی تا سخلو کورو نروخ للو دا حسین کور تے راوستلو دا زیناس کیو چا دا حسین ذکر آو توجہ مدے کا نا ډیره د فخر خبره دی چې د تاسو مورنی چهرې زه قسم چونکه د مو موضوع عبادت او عبودیت دی دیواجینا دعا به وکم پروردگارا کوم مقصد د پاره تا د انسان خلقت کړې دې څنګه مقصد غا هدف د پروردگار عبادت او بندگی دی دی عبادت او بندگی څه د دې عبادت او بندگی تعلیم مو ته انبیاء را کړې دې اولیاء الهی را کړې دې امامانو را کړې دې پروردگار مو ته صحیح معنو کې د تا د بندگی و عبادت کولې توفیق عنایت کې ما عرض وکړل صد قرآن مجید دی آئے کے پروردگار عالم سو نکتو باندے تاکید کرے دے کتا سو جوانانو بالخصوص ذہن کی وی مود آئے معنا وکڑلا ترجمہ مو وکڑلا وعبد ربکا دخپل پروردگار
رب د پروردگار تئی، رب د آغی ہستی تئی صدتا تربیت کی، توجہ مدے کہنا. لذا پروردگار عالم یہ چ عبادت وکا دخل پروردگار صدتا تربیت کی، دتا پرورش کی، حتی یعطیک الیقین. دا عبادت پر نگ دے دورا حد پوری دا پروردگار عبادت وکا سمارگ در تراور اسی، یعنی مارگ ساتا پوری دا پروردگار عالم عبادت وکا. توجہ مدے کا نا دا البتا کا چھرے مو یقین مارگ مانے کے مارگ سارا تفسیر وکو بیمارز وکرل زنا مفسرین یہی چا نا پریگ داوا دا یقین تفسیر مارگ سارا کسارا نکے بیام دا تفسیر و دا معنی یو خاص لذت دے غد سشے ہو غلی ذات دا دے چا دا ما باندا پروردگار دا درتا عمر کئی چا دا پروردگار دا خبر رب عبادت وکا تعداد سا معرفات چے پان شی تعداد سا درتا یقین شی یقین شی چا مطلب دے یعنی دنیا کم حقائق دی کم توجہ مما طرف تا دے کم انشاءاللہ ایوے ایوہ ٹیم کے باس کون چورا دا انسان علم و معرفت زیادی گی چورا دا انسان کائناتو کی دا کم حقائق دی کم چچش موکس ماو توجہ مدے کا نا چورا دغو پا نسبت دا انسان علم و معرفت زیادی گی کوئی یقینی خبر ہے مثلا زنو شنو جمال زیادتے حسنی زیادتے خوبی و کمالی زیاد تے کل انسان تا دغا کمال پاتا و لگی انسان فطرت دسے دے بیا دغا حسیلہ و لو کوشش کی البتہ شارتی دا دے صد انسان فطرت کے دیگرگونی نوی را گلی اگا کم سالم فطرت دے فطرت دا انسان سالم پاتی اما کچھرے دا انسان فطرت زخمی شول یا دا عرفا ولکم تعبیر دے حجابون ور باندی راغ للو دا گناہانو گردون دا انسان فطرت باندی پریوات للو بیا خو بعد نپی جانی توجہ مما طرف تا دے لذا کلا انسان عارف شی معرفت ورتا ملاوش والانسان تا دا ہری وشی دا حقیقت پاتا ولگی لا بیا انسان خشی طرف تا چی بادو نا منی کی گی و رے کی گی کم دیوا جملہ در تا کام دا وہ کسانو دا پارا دے کچھرے چھا دا ایماو دا انبیاء و عصمت پا بارے در سرا بحث کول علماء میں اختلاف تے چھا دا معصوم امام معصوم دے معصوم گناہ نکی سوا جنا نکی دواجو مدے گا نا نلک بیدار شکر بلند آواز سر یو دو جو پا محمد و آلی محمد بان دے کچھرے چادر تاوی لسا تاسو دے عصمت کا ایلیو دے امامانو دے عصمت کا ایلیو عقیدہ لارو عصمت مطلب دا دے چا کم کاس معصوم وی غب گناہ نکی سوا جا دے چا معصوم گناہ نکی مختلف نظری زمہ کسان یہی چا پروردگار عالم دا معصوم وجود کے دا گناہ والا کم زباندہ ہوئیم کم انگیزہ دے غی سارا اگر کم پرزا دے زبا لگ سادہ در تا ہوئیم توجہ مدے کہنا لگ بیدار شو چونکہ بخصونا سنگین دی زن علماء اکیدہ دا دے سا
صحیح عقیدام نہ دے زکا درتے زنو کسانو علماء محققینو صاحب نظر دی بزرگان دی قابل احترام دی دغو عقیدہ دا دے سب معصوم دی واجن گناہ نہ کی سب پروردگار عالم دا معصوم وجود کے دا گناہ والا گمہ پرزان گئے نہ دے چھاولی توجہ مدے کہنا مثلا فرض بوکم سد معصوم نفس گناہ طرف تکم بیئی کم غد معصوم وجود کے نیچتا دے توجہ مدے دا ذہن کے کینو دی نظریے باندے اعتراض کی گی سخا مولانا سے کچھے ری دا سیوی بیا دا معصوم کمال سدے دا خو مجبور شوال دا خو پمیسال دا فرشتے شوال گم زکا کل تا گناہ تا زڑن نکی گی توجہ مدے کانا بیا دا تا کمال سشتے لذا کوم معروفه نظریه دی چونکه ډیر خودی کې نشم تلې خپل ځان ته بحثونه دی ډیر لوی لوی کتابونه اور باندې لیکل شوی دی مثلا عصمت په باره ویل ځان ته کتابونه مختلف اما معروف ترین نظریات سے قرآن مجید هم دغه تایید کوي غدا دی صدا یاد ولرا معصوم دی واجب نه ګناه نه کوي چونکه غدا د ګناه د حقیقت پاته دی د ګناه کوم شکل او صورت توجہ مدے کا نا دا جملہ خو تاسو اوریدلی دی کل سے یو کاس پیغمبر تراغ لل توجہ لگا را کو مات یو کاس پیغمبر عظیم و شان تراغ لل ورتئی چا تا خلینا دا مردار بوئین چی سا مردار اگو خدا پاڑلی دی کل سے توجہ مدے کا نا پیغمبر تا قطعا پاتا وا پیغمبر علم غیب لري خو صرف متخیل څه حقیقت څه شه دی لذا ورته یې څه نه یا رسول الله ما خو داسې څه نه دي خوړلي نن خو ما سارا مثلا غوښه خوړلي نه دي ورته یې څه نه الله غوندې سوچ وکړه خولې نه د مردار بوی راځي د مردار یې غوښې بوی راځي ورته یې څه یا رسول الله نن سوره پورې د ما یادېږي ما وخ خپلے تام ندی نجدے کڑی ہوتا ہی سگے بات خود نہ دے کڑے توجہ مدے کا نا غیبات خود نہ دے کڑے ورتے ہی او یا رسول اللہ غیبات خو اسے تو خوراک دے ورتے ہی سا یاد ولا را کلا تدخل رور غیبات کے دادا غیبات نہ کھے بلکہ دخل رور وخا دے کرے دادا قران مجید ایام دے گا ایا تا غواړی څه د خپل ورور غوښه وخورې جوانانو توجه ما طرف ته دی نه تاسو ته قسم پخدی که چیرې کیدای شي دا د ما والا الفاظ هم بعد ولیدی شي خوړل خو یې پرېږه ده زه دا جمله کوم له غوندې خپل وجدان ته مراجعه وکړو د تا مخکې د خپل ورور غوښه چوک درته چیک دی زخوین څه کیدای شي ټوپاک در به ونیسي گردن باندې در په توره چیک دی هم وی نه خوري توجه مده کنه نه خورم کا دسه غلی شو یو څه ها توجه مده کنه پس نه خورم کا کې عادتی وو زب لگ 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 د تاسو والا عادتونه خپل کم تاسو لگ لگ د مو والا اند سې دی کا لذا پیغمبر عظیم شان ورته یې څه مگر نن د غیبات نه دی کړه ورته یې څه یا رسول الله او غیبات م کړه دی پیغمبر دا ورته یې کچېرې تا تا پاتا وې څه غیبات کول د خپل ورور د سیدی لکه د خپل ورور وخا خله یقین وکه هیڅ کله
لذا امام ته چونکه د ګناه د حقیقت پاته دی یقیني عین الیقین دی مو باندې خبر والا نه توجه مده کنه دا ما والا کس کم تقریر والا کومه سلسله دی غزهن کې وسه ته ما عرض وکم سیو علم الیقین دی دا متام یقین دی ویلی ځکه یقین دی څه پیغمبر ویلی دی ځکه یقین دی څه قران ویلی دی اغه ایام ذهن کې شتانه جی سر ځکه دی امنا اتحب ان تاكل لحما اخيك فكرهتموه ده سه د قران مجید آیات ان شاء الله څه غلط نه وم شوه آیتا زړه غواړي څه ته د خپل د ورور غوخه وخوره کاته انت نه خوره کاته انت باندې بادارت سي د قران مجید الفاظ دي لذا چونکه قران مجید ویلی دي چونکه پیغمبر ویلی دي مت یقین دي خو علم ال یقین دي مارز وکړل صدا علم ال یقین درجه کما دي د امام ولا علم ال یقین نه دي بلکې د امام ولا عين ال یقین وحق ال یقین دي غرسه کله د چاغه بات کی خپل سترګو سره کسي صدا چاغه بات کیږي یو لاګیا دي غیبات تکي کله امام غا کسي غسر غیبات نه کسي بلکې امام د کسي یو ورور لاګیا دي د بل ورور وحي د پوری و امام باندې دا شه بعد لګیږي گا لذا کوم یو شه امام گناه نه ورې ستیغه د امام علم و معرفت دی و علم و معرفت مو ویلو د یو شی حقیقت نه ته خبر شي گا بیا پویږي بل طرف ته د خو کارونو مثلا د منځ د حقیقت مرتبه پاتا دی حسین مینه کې ژړه مو خو صرف اوخی کې څوم دا بیا ما اوریدلې دي څوک و ژړې دو چا و ژړه و دو چا ژړه و اندې ځان جوړ کړل ها مو صرف اوریدلې اكيد الله رو خو علم ال یقین به وکړې خوي اغه بهجت دی وا جمله درته هم چون کې د خپل رهبر ذکرم په کار دی کلا کلا اغه بهجت تاسو ته پاته دي نور سره لږ ټایم زیات تیر شوی دی ډېر عجیب شخصیت و 1996 نه تقریبا مو 13-14 سالو کوم کې اوس پورې مور پسې منځونه کړي دي بس چا هغه بهجت پسې مونځ کړی دی هغه ډېر خوشبخت انسان دی ویلې ځکه څنګه منځ کې ودرېدې کم بیا انسان کم سے کم د زړه سترګو سره کار ډېرې زړه مو غونډې تیاروي کم بیا کلا کلا پروردگار وجود احساس کا ول دغه منځ کې کومه شاړه او کوم حالات او عجیب حالات یو ادوی غنټه پہلا پکار دی تا ځه نسته وې څن منځ کې شریک شوه مسجد یې ډیر ستر نه و مو به کلا کلا ویلو چې را دور اخرو مونږ دی خو پکار دی حرام تر اتلې څ ټولو مونږ ورپسې کاولې خو نا کم دا مونږ خو د هر چا کار نه و توجه مده که نا مخصوص کسان ده ورطه تلو چا زده صحیح مانو که ورطه شوه وی غب دوی دوی گنتی پیلا دری گنتی پیلا ورطه تلو به خصوص هر یون منزتا خو نا ده جمعین منزتا مو کشش که ول ده جمعین شپی ولن منزتا دیر عجیب حالات توجه ما طرف تا دی لیزه غی و جمله دی رهبر چه کلا کلا سفر که دیر وقت و بعد یوه ځنو کسانو ته یوه جمله وکړه څه کچېرې چاته پاته لګېدلې وې څه دي سید مخته تلل د دې استقبال کولو څوره ثواب دی چوک به کور کې نه و ناست غب خپل انګه کو تک سره ورته راتل وغه په باره دا مشوره دی کان څه پروردګار عالم علم او عبادت واجینا عبادت واجینا غته یو معرفت او عرفان ور کړه او توجه مده کانا ماشاء الله د مثال ډیر کوم چې کیسو ول عادت ما ډیر نشته خو ښه عادت دی غته کله راتله کچا کتلې وی غته دی شي تایید کاویش 87 سال عمر کې کوتا کو ور سارا ملیا وی تړلې وا خپل خمیدا شکل کې براوان و سترګي بينا غړاولي څور نه تاسو وکړه څاغا څو اجازه ته څکل حرام ته سیمو
مختلف حالاتو کې وکتل خو سترګې نه اوچاپه. یوه جمله یې وکړله، هغه جمله دا دی چې کله زه سترګې اوچاتې کړم بیا زه ډېر اذیت کېږم. ویلې ځکه چې د بی بی حرام کې د بی بی حرام اطرافو کې کله زه سترګې اوچاتې کړم ډېر کم کسان ماته د انسان شکل کې بریښي زړی رضیت کېږم. ویلاړ مثلا غام د امام والا حرم کې ویم خیر دی کم خو صد عصمت بی بی وی دغه حرم کې بیا شکل د حیوان توجه مده کنه. هغه د حاج والا کی ساده څه یو حاجی معصوم ته ویلو کم ظاهرا مولا بکر علیه صلوات و سلام معصوم و څه څوره زیات حاجیان دی ورته یې څه نه نه حاجیان کام دی زبان دا ویم څه سیاحت والا ورکې ډیر دی توجه ما طرف ته دی کسه دا هغه جملې دي دوستانو څه دی په باره کې په کار دی مو چې موږ سوچ وکړو څه څه واجه دی د مو والا عبادت د آثار دی باندې خبرې کوم څه د مو عبادت کې آثار ویلې نشته دی ویلې قرآن مجید کې یی ان الصلاة تنهى عن الفحش والمنكر نمونز انسان بادو کارونو نساتی مو دن منزم کن ویلی دن من منزمو بادو کارونو نساتی ای بیا انشاءاللہ رجو خود سکل ایورتا ویلو چا نا نا دا طول حجیان ندی ای چا امام ورتا پنجاونی ستلا وی کتلو اکثر ورکے خرونو تواجو مده کانا توجہ مده یہ چ ډیر تعجب وکړل مخیرا تا وکړ ورته چې مولا د یو خار خو ډیر هم کټا وګه خار دی دی وی ګونا ډیر غاړ دی توجہ مده ورته چې لګي وېګ نه ونی سا کله وېګ نه ونی سل امام پنجا لې دې کړل خپل ویګی نسته او توجہ ما طرف ته دا حقیقت دی دی واجه چې دی دی چواجا دے چا تدغزی نروان شے حاج دا پارا بیا حاج کے پا زید دی چا انسان نا انسان جوڑ شی انسان تا دا انسان والا شکل ملاو جی غا انسان نا بلکہ دا حیواناتو شکل کیوی دی واجا دا دے چا کم شرائط کم اوصاف عبادت دا پارا پروردگار مو تارا کڑی دی مو غبان دے عمال نکو حاجی خدای د پاره حاج کوي توجه مده کنه حاجی کچره خدای د پاره حاج وکړ کنه د خدای حرم نه طواف وکړل مطلب دا دی چې پروردگارا دی د بار د تا حرم نه علاوه بل سنه نه تاویږم مالو دولت او دنیا او د پردی او د حرام او مال نه بیا ستاو و یو کم نشم کل حجی غزی کے شیطان باندے گزار وکڑل مطلب ادا دے شیطان دی دباد صدتا ولایت و بندگی نہ ہوا تلم بلکہ دا علی و دا پروردگار ولایت کے داخل شولم توجہ میں دیکھا نا دا ستا تا پیغمبر پخلے دا جملہ لگا مین سراوارو چونکہ دا علیش پیوری دیدی دا ستا پیغمبر پخلے در تا یہی تا که غواړی څه ډایرک بهشت ته لاړ شي کم بیا د علي ولایت ته داخل شه دا جمله مو اورېدلې دی کم څه د علي ولایت و محبت ته که چیرې مو داخل شو پیغمبر دی پیغمبر چی پیغمبر دی لو اجتمع الناس علی حب علی ابن ابی طالب لما خلق الله النار دا علی منون کې یاد ولارو که چیرې ټوله دنیا د مولا علی مینه کې پروردگار با دا جہنم خلقت نو کھڑے البتہ صحیح مینے کے گا نا صحیح مین آگا بھی گا سکون طرف تا محبوب چی غا طرف تا تمور پسی چی توجہ مدے لیزہ دا موگا لکم عبادتو نا دیگا شیطان نشتلو مطلب دا دی صدی دا بات صد تا دشمن شا قرآن مجید کی یہی گا سَإِنَّ الشَّيْطَانَ
لكم عدو فاتخذوه عدوا. یاد ولرا شیطان د تا دشمن دی کله شیطان د تا دشمن دی عقل تک آزاد دی ستو شیطان سره دشمنی وکا خو مورور سره دشمنی کو ملات ولا سره دشمنی کو توجہ مده کانا شیطان سره دشمنی نکو لذا دم ولکم عبادتون دیدا کچری واقعا عبادت شکل کی وشیگا اچنگی بنا پروردگار وقت دی امام وقت دی پیغمبر وقت دی زبداو یم س دین وقت دی سڑی سٹرپ نہ شوکم دا کی صاحب اندر تا وکا یہی چ خیر دے لگون دے کچری چہرو باندے خاندار آشم خیر دے گا یو کاس لاڑل حج ہوتا حج نہ واپس راغل ڈیر وقار و شخصیت سارا توجہ ماما طرف تھا ولما نہ مرسا ڈیرو خو بیڑے وا ازڑ کے دا انسان بیڑا چھوی ولما نو تے ویلو ستا سو لگون دے صابر وگو ز دکان پورے چھم نہ نہ اجی صاحب سے مارا اوڑا خیر دے منہ اندر سے راگل یوں صرف تشے چھت سکون ورتے ہی نہ نہ ماں ڈیرا بیڑا دے ضروری کار دے لگ دا دکان پورے سم ورتا وقتینی خال کو آٹھی نہ ہوئی لو ساٹھی پورے سم تا سو ہوتا نہیں ہے آٹھی نہ کا ہاں نہیں ہے خائی ہے وہ دید آباد یہ ہوتا لہذا دکان پورے سم یہی چ ڈیر تیزی سارا راگ لگتا ہوا جو ماں طرف تھی مو عبادتوں و حالات درتا خیر یہ چکل دکاندار تراغ لور تئی دکاندار صاحب چو میاش تو والا قرضہ دیتا ماں باندھے اگر دفتر خو کلاؤ کا کپی خو کلاؤ کا دکھاتے والا دکاندار اور تئی اجی صاحب تا زارا گلے خیر دے بیابشی نہ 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 کلاؤ کا لگ دے ماں والا کما صفا دے گارا واڑا توجہ ماں طرف تھا دے ورته ایچا جی صاحب صابر وکا تا زارا غلی خیر دی ولما نبی تا تا دا پیسو ضرورت دی ورته ایچا ما بیڑا دی ولما نا دا تاناس دی دا گکو ما کاتا دی دا لگون دی زر رو باسا دکاندار خوشحال شل سحاج و آثار وی ہوگا آج و آثار روک یہ ایچا کلی اگا کاتے والا زیر اوخ لل ورته ایچا دا ما نمینا مخ حجی سے بولی تا توجہ میں دیکھا نا یو درود ہے محمد و آل محمد باندے صلی علی محمد ورتے ایچ دمال دا نمینا پہلا عجی سیب والی کا ایچ خدا بم والی کم بیا میں انتظار کی دے دکاندار عجی سیبی والی کل ایچ عجی سیب روان شوال دکاندار دے ایچ لکا پویری شوالو عجی سیب سنگے چال دے چپسی راگا لے وی اجی صاحب دا ورتے چما بیڑا دے بس ما کوم کار کہون کے او را ورشو لیو درود وے پ محمد و آل محمد و آل محمد ما و تا تا معصوم را کرے دی غا عبادت مو و یوگا روجہ دا مو علا چنگی روجہ دی روزہ مولا صدیق علیہ الصلوۃ والسلام یہ صحیح روزہ دا دے کلا چھ دتا روزہ وی ایزا سنتا زیدان ذکر دا نرے نرے خان دی ایزا سنتا فلیسم سمعک و بصرک و جلدک و لحمک و کل شیء حولک دا جملہ واو کلا دتا سو روزہ وی گا صرف پکار دے دخلے روزہ نوی ٹھیک دے تا قضائی نشتا دے کا چھرے تا دخلے روزہ وا دلامانی روزہ دا والا مانی باندے خود پوئے گو کام یعنی دا شہوات والا کمو شیونو سارا روزہ خرابی گی دا شیونو کمہ روزہ دے غا خودے در نخلی قضا در باندی نشتا دے خورسی دا نا توجہ مدے کا نا کہ غواڑی چھو درسی امام غزلی و جملہ دی چھو روجی درے کی اسمونہ دی چھو کی اسمونہ دی دتا والا کمہ روجہ دی یوا روجہ عوام دی جی سے
یعنی عام روزہ ہر یو کاسی ساتھی دا کوم روزہ ساتھی چ سبی پاتی مثلا نیات وکیا خوراک چھاک نہ جان مانی کی کوم شیونا روزہ خرابے گا پریگ دی ہاں یوا دا روزہ دی دا دا عوام والا روزہ دی دا روزہ ډیر انسان خپل ذہن ډیر حرکت نہ ویر کی کات ان اثر اشتا دی خود سورا روزہ دی غور اثر ہم دی توجہ ما طرف دا دی دوائے ما روزہ امام غزالی دا دا جملہ کئی چا دوائے میں مرتبے روزہ آغا دا خواس و روزہ دی غا روزہ دا دی چا خلے و نفس نا علاوہ دا کم شیونا روزہ بتلے دی نا علاوہ دا انسان ویگونم روزہ دی توجہ مدے جوانانو د انسان ستر گم روشاوی مو خو کی دیشی کم سا روشاوی چو کسانو مانا تا پوسو کتا مولانا سا نسوارو سا روشا باتیلی گی کانا مارتی اون ملتاو علا روشا ییت سا ساران نباتیلی گی تو او سم دا نسوارو غام کے دا تاو علا روشا نباتیلی گی تی خورا اچھاوائی ما خورای بای نو دا انسان دا غیگون امرو جا چی کسا غیگونو دا انسان دا جبی جبی خلی نا یو دا خلی والا رو جا دی یو دا جبی رو جا دی که دا جبا کنٹرول شی دا مو جامعہ بلکل انقلاب بور کے را شی ستر آسی گناہانی دا دی جبی والا جی تبعی جوڑی دا جبا زکا خو مولا علی علیہ السلام یہ چا الکلام فی وثاقک دا جبا دا خبر دا دا تا کنٹرول کی دی پروردگار دا دی کنٹرول تا تا دیر کرے دی خود سکل خبر وکڑلی بیا دا تا کنٹرول کی ندی بیا تا کنٹرول کی بیا دا کزن خبر وکی کم بیا دیر خیمان شی بیا اثار ویو کم نکی لیزا دا انسان دا چورا بدان دے کم دا دی طول آر چکا چیرے رو جاش والا دا خواسو رو جا دی دا تا سترگی نا محرم نکسی دا تا ویگونا غیبات وان نوری کسا غیبات خو رو جا باتیلی ناکم توجہ مدے کانا باتیلی خوی ناکم خو اگا دا رو جی کم قدرت دی کم پرواز انسان تا ملکون طرف تا ویر کئی پروردگار طرف تا ویر کئی کم قرب الہی جوڑی کلا انسان غیبات کلا انسان تو مت ولا گئی کلا انسان نہ محرم تستر گئی وغڑی و نوری گناہانی یقین وکا روجا بتلی گی نا خود روجے طاقت ختمی گی روجا دو بیا اگا پرواز در تنشی دیر کھاوے دام ایوا روجا دی ایوا روجا بلا دی چا خیر غان کا قابا کوسین والا خبر ہے توجہ میں دیکھا نا قابا کوسین والا خبر ہے کم سے پیغمبر کلا معراج تلاڑی سے دورا نجدے شوال سے دو کمانو والا فاصلہ شوالا کم غا اغا مقامو سے غزی کے فرشتون اویلو سے لو دنو تو لخترک تو پیغمبر دما وشو زبا تا بیلا زکا پریگ دو سے دا شرف دا تا مقام دے زکا کچیری لو دنو تو ان ملتن لخترک تو کچیری دا گواتی یوی باند بارا بار مکادام واقستل زبا وشی زمور با واخلم چونکہ زنا مقامات غماو تا دا پارا گیدیشی نوی خو خیر ازادی شتا دی دا کربالا دی سفر که تم حسین سر گیدیشی تم دا حسین حبیب جوڑی دیشی تم دا حسین وحب جوڑی دیشی تم دا حسین حر جوڑی دیشی لیزا دا دریم مرحلہ سخت دی دا واو رو کم یہی چا دریم مرحلہ دریم درجہ در روجے در روزادار اخص الخواس خاصو کے خاص خالق دا کم مقام دے امام غزالی اہل سنت دے امام غزالی دے یہی چا کلا کلا انسان دا تکرب دا خلوص اغ مقام دا ورس
سر روزے کے دغ سر کی خو پرے گا دا خلا پرے گا دا وجود پرے گا دا دغ ذہن کے غلط خیال گناہ طرف تا دغ ذہن نمنج دا ڈیرا ساختا دے گا کسا ذہن والا شیبا دے تھا تا پروردگار ایکاب نہ دیر کی عذاب نہ دیر کی توجہ مدے دا دا پروردگار دا عدل الہی و نظام دے چونکہ عقل دا انسان کنٹرول کے نہ دے خو کل انسان ملکوت تاورا سیگی گا زبا در تا یو مثال دیر کم چیرے دا مثال لکہ دا اس مکم مثال دیر کم اس پوری تاسو چھا ذہن کے تیر شوی دی چھا مثلا زد اخپل ورور غو او خرم جواب راک ہوگا تاسو خوری خدون کی خوی ہوگا بیگا متا پوس وکڑل چھا زڑکے دورا دار تشتا چھا یو اشپے رونا کڑی وی چھا دمو معاشرہ تاسو ویلو چھا ناکا پا دین اپا تا لگی گی چھا ریختون کیو پروردگار تاسو باندے رحم وکا موٹولو باندے واقعی دام دا دا حسین دا عاشقان و خوبیوں نے واخا خوبی دے آیا دا تاسو ذہن کے مثلا دا تیریگی چھا انسان کم گان دے غتا زنیج دیشم خوڑو نیاد سارا نکی گی گا نکی گی دا کسی دیواجا چلی دیواجا ہوں گا علم دے علم چونکہ تا تا دا دی دا حقیقت پاتا دے چھا دا یو خبیث نجس گاندہ شے دے لذا انسان ذہن کے منہ تیری گی چھا دا ورور وخا او خورم دا ورور وینے وچ خم امام چونکہ اسمت نہ رغلی ہوں بیان پویری گی دا دور خبر اسمت دا پارا ماو کرلی امام چونکہ دا گناہ حقیقت نہ خبر دے توجہ مدے کانا دا عبادت و دا خوش ہیون و حقیقت نہ خبر دے مو چونکہ دا دنیاوی شیون و حقیقت نہ خبر ہوں دا یوا جملہ زدر تا ہوئی انتاسو تا کسام پخدے دے اس کا چوک ہوئی چا سپین غرک یو یو کروڑ روپی بھی شیگی ماتام با پریگ دوں کہ دا زبرتا چھین اسا ٹیم امکان بھی سو گا شاکار ہوئی ہوں اندہ سے دے گا دا چونکہ متا پاتا دے دا شیون و حقیقت زخو بیادر تیم سا مالاس نوانی سو چونکہ غرک بالاد نیم دیران دا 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 مو حقیقت تے واقعا درد دے دا زو درد بیانام دا اہلی بیتو دا حسین درد دے دا علی درد دے دا بھی انشاءاللہ ایک اس رمضان بین زنہ خبری بھی اخبالا کے کون کا لذا امام گناہ تا نا نجدی کی گی سوا جا دے دا مو دا یونیورسٹی دا کالیج والا گم جوانان دی دی واجی نا چا امام تا دا گناہ حقیقت پاتا دے صدا چورا بات شہرے و دا گناہ حقیقت با قیامات پا ریزے سرگاندی گی چونکہ یوم تبل سرائر دا جملہ تا سو دا قرآن مجید دے گا قیامات آگا و ریز بے صدا پڑ شہونا برا سرگاند شی ما کسام پا خود دی مطلب بے ما تقریر نا وکا ان کے دا کسی اچھا عبارتون ہم لیکلی خوزد دائیم سو پروردگارا دا مو جب باندے آگا چا جہری کے مو سا خود سا نیشتا گا مو سا چا نیشتا دا جملہ زڑیر آگا ہم سا چوکی چا دا ما عقیدہ دا دے زڑیر خفا کیے گا زیم چا دا سیمائیو مو چوکیون دا مو سا عقیدہ دے ویا چا دا اہل بیت و دا قرآن عقیدہ دا دے مو دا اہل بیت و دا قرآن من کی اصل بحث ما دا عبادت والا ہوا خبر ما دا جینا شروع کا دا عجی صاحب والا حکم باندے تعمیل وکم زکا چا عجی صاحب ویلو چا بس سنا چا ہر مجلس کے یو مقصد تا رسا سبیا مو خوبون خرا چی زکا چا بیا بسسو چو نکون چا دا مولانا صاحب سو ویلو لگیاو پوی خونفو دا مو جوانان لذا مطلب مداو وعبد ربکا حتی یعطیک الیقین ما یو اعتراض مطرح کر زنا کسان یہی کن ستا عبادت وکا دورا وکا سا یقین در تراشی کلا یقین راغلل بس بیا عبادت ما کا کلا معرفت تا ورسی دے
توجہ مې دی کنه ما عرض دا وکړل څه ناکم سورا پوری یقین تا نوی رسیدلے پروردگار در تا امر کی چا عبادت وکا اما کلا انسان حقیقت تا ورسیدل کلا انسان معرفت تا ورسیدل غدا بعد بیا دا امر ضرورات نیشتا بیا انسان دا پارا عبادت لذت جوڑی پوی شو کا نر شو پوی لذت پروردگار یہ چا دا موالا تعبیر دے پروردگار یہ چھتا یوزال عبادت شروع کا کلا حجابونا پلیری کی دوشی عبادت سارا روزے سارا مون سارا حج سارا زکات سارا امر بالمعروف نہی عن المنکر سارا تولا تبرا و اندر سے ڈیر عبادت تو دی کلا انسان اب وہ عبادت دونوں طرف دا لاڑل پروردگار دا انسان سرگونا حجابونا لیری کی دا انسان زرنا حجابونا لیری کی یا دا انسان زڑ کعبہ جوڑائش توجہ پہ دیکھا نا زکا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام یہ چھ دا مومن زڑ تھا زڑ نامہ آیا ہے توجہ مدے دا مومن زڑ دا صرف زڑ نہ دے قلب المؤمن حرم اللہ دا مومن زڑ خانہ کعبہ دے فلا تسکن حرم اللہ غیر اللہ یاد والا را کلا دا مومن زڑ دا خدای کور دے دا خدای کور کے خبردار خدای نہ علاوہ بل چو پرے نگ دے اندر سے دیکھا لیزا عرض مدا وکڑا سکل انسان علم و معرفت تا ورسی دل کا دغ عبادت کے کات انفار کرسی خوکامے نہ رسی دی باندے بھی انشاءاللہ سبا خبری گوں بیاد علی مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام والا دا عبادت تطبیق پہ وکو توجہ مدے کا نا یو درود ہوئے پہ محمد و آل محمد و آل دیو حقیقت تے دیو حقیقت تے مخو چونکہ معرفت اندیہات کے دے گا علم الیقین ما عرض وقت کل انسان عین الیقین تا دخیل شی گا یو بیلا مرحلہ دے کل تا ورخ پل استر گی سارا وقت سے استر گو سارا بیا انسان تا پاتا لگی گی گا نا بیا کچھرے حق الیقینم شول یعنی اور سارا وسیزی دے دمو بچی اس اور کتلے دے گا کسا بو پا مثال دا وڑو بچی ہوں گا سورا دا انسان نالج زیادی گی معلوماتی زیادی گی علمی زیادی گی معرفتی زیادی گی انغورا انسان حرکاتو کیم فار کرتی گا زنو شیونو نزان ساتی مثلا یو وڑا بچی تا منگور پریگ دا گا کی دیشی کلونے تصور سر بی روان سی ورطا تا ہی رویر کا توجہ مدے گا نا توجہ مدے کا ہی رم ورطا ویر کا یو کاس تا دا ہی ری کمات پاتا دے غتان ویر کا سب یادی چو سندکونو کے باندے ایو اوڑ کی تاہیر اویر کبھی اور تاویے چھا دا مثلا ایس کریم واخلا دا ماتا راکا غیدر سا بدلی گا توجہ مدے کا نا چونکہ حقیقات پاتا نشتا کام وردہ غتا چھا پاتا دے غیی چھا زدی سا چھا کام دا خو خوادن نشی چونکہ غخو کار زیادہ تر خیٹے سارا دے گا نوری بابا چا چا زی موار دے غیی چھا دا خوادن نشی خوگم ندے دا زد چھا کام دمو علا مثال من دستے دے گا لیزہ وڑو کے بچے پہلا سا اور وکسی لوگے اور ممکن دے دور سنہ سا حقیقات اور تپاتا والا گی خوبیان سا چورا پوری سیزا والے نوی بیا غسی زان ورنا نسا دی کم دیو جینا پکار دے کم کسان سوی دی کم غا بیا ورتی سا ماہ کھا دا دیر خطرناک شہ دے زان ورنا ویو کم وساتا لذا دا جملہ بزن دغزی کے وکم چونکہ خارو گا جملہ دے امام متقی ولی اللہ اولیاء الہی چی غیت دی گناہ تا ما نیج دے کے گو دا گناہ ندے دا گناہ ندے دا ما مانون کیو دا اصل کے اور دے اور اللہ اکبر لیرا درانا جملہ دے خوزنیم پویت ورسی دو کانا دا گناہ کما دے دا گناہ ندے دا اور دے خو تاسو دا نپوئے گو وڑو بچی ہو بندے لگیا ہو کم دا نمحرم تستر گو غڑاول
دا د محرم په سترګو غړول نه دي، دا د ته اور سره لوبې کوې ما کوه. مو ته خو پاته نشته که مو خو بچي وم که لذا، ځکه د مو تربیت دپاره پروردگار عالم پیغمبران امامان رستولی دي، غوته پاته دي. لذا جمله مو ځکه درته وکړله، څه متقي غه اندي دنیا کې جهنم هم کسي بهشت هم کسي، گناہ تا نہ نیچ دیکھی. ہاں اندر سے دے گا دا کربلا والا وقت سا گا مجھ سے کم مجھ سے کلا گوتا کاٹ شی بیا مار سے پویری گی گا توجہ میں دے گا نا مو کوشش کم مولانا سے عزت سا ہوا کم با خولا بندی تکلیف دے دا روزہ خواڑے شا کسو مو ساروں بہانو دا پارا ہاں منزه ده پارا چورا سنگین شد منزه ده پارا مو بانه وارون که یو درود یو پا محمد و آل محمد بانده بلند آواز دارا محمد منزه ده پارا مو بانه وارون لغنده انسان تا تکلیفی بیا بانه کو مسیب و طرف تا چسام خما کسان په خدای دې کربلا والا وکسو کربلا والا بانا غواړي څه مونځ وکړي. تاسو ته پاته دی څه دا لسم کوم لسمې ورځې و د لسم ورځې کوم جنګ و دا به د نه ورځې شوی و که خو څه کله دشمن امام ته وویلو څه تاسو که څه فرمایش وي هغه وکړو امام ورته وویلو څه نور ډېر فرمایشات ته مو نشته نن ورځې مو ته مهلت راکو څه د خدای عبادت وکړو. بیا یي څه خیمو نه داسې آوازونه راتلو لکه دا مور ته غلاوزي یم غلاوزي ها مچکیری غلاوزي لکه دا یک دام د کور نه راوزي گا دی حالات کې ټولو ته پاتم وه څه څه حالات دي وړو سیدانو د الاتش غږونه خدا پرېږدو دا یو جمله درته کوم که زړه باندې د ولګېږي بیا فریاد وکوه مظلومه هوسای دا پرېږدو. مولا سجاد والا یوه جمله دی ځنه مصیب داسې وي کوم څه هغه مو خپله مطالعه کوم هم کله کله کتاب باند کوم بیا د وژاړېږو هغو مصیبو نه څه زه یې مطالعې ټایم کې ژړولی کتاب مباند کرے دے یوں مصیبت اندا دے جوانانو تاسو دا پارا دے چونکہ تاسو دا بی بی زینب دا وڑے بلبل اڑے را شکام یو کم غدا جملہ دے مولا زین العابدین دا یہ سکل دا لسم مزدیگار تیر شول کم ما سترگ وغڑا ولی دا ما قدر منی ترور منزد حالات کے وا وی چې ایک دم ما سوچ ول اچانک متوجه شو چې بی بی د پناس ته مونږ کوي نه په یې نه شوې کا د ما خپل ما ته شګ په یې منه کړلې کا بی بی په ډېر خرو انداز کې په ویلاړې مونږ کاول لسم مزدیګار پیر شول یی چترور ما ولی دلا چې پناس ته در مونږ کوي ما ورنه تاسو وکړل ترورې تا خو اوس دینه مخکې په ویلاړې لمونځ کول څه وجه دی دا جمله واوره السلام علیکم
سختان در دنه سورا پوری پوری گی لك زباني حال وكم بلی رنگ بدل شوه و از زکران حکومه مکا کتلی دیگه ده پر رچا ده حسین منو کیون دیر رو رو بدر تایم تاسو منی منی سر جاڑو بیا بدا روزا پا موراشی کراب و نش ده حسین منو کیون یای کلا دا حسین کدر من خور کلا نموز پا ویلاڑی نشی کاوی نا پوئی گو دا نا نا دا پوئی گو وڑا بل بل ناشتا دی دا ما سجادا ورو را وڑی وڑی پی مو دا نیری مگی زهنون اگوزو نکیگی ورا نکیگی لگ دا شام در بار تا لار شکم آغا بی بی سنموزی پا ویلاری نشکاوی آغا وڑا بل بلا سغا و دریده نشولا یه سا ظالمانو دا شام دروازی که چونگی انتی ودارا های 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 تصویر در تا جوڑاون کم که پویشه بیا فریاد وک دو حسین منون کیون یای وڑا بل بلا بکلا کلا دربار تا سرگار داشم بیا بی ترور دو ویلو دو ماگرانی دروری مو بکلا دربار تا نمشو زده راستری پوی بچه کم پوی بچه دو ماگرانی دروری دربار بود پر زینات ملی کرد
د کورسیانی مو د پرانه دی جوړی پیډما کو ورته دی ای د ما ګران تر زړه راشتیا د حسین مرغوم کیو اوس په ځړه کې یو کم چې مولانا صاحب خو خیر دی ناشتا بوا کم نا د حسین مرغوم کیو وڑا بلبل نشو چې نسل مفی درنا واڑم مفی درنا واڑم